बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 8 साइंस से कम چې په سرکاري سکولونو کې پڑھول کیږي چیپټر نمبر 8 ته دغه چیپټر نوم دی فورس اند پریشر د فورس په اړه کې موږ پورا ډیټیل چې په دې چیپټر کې ورکړلې هغه موږ وې نن به موږ خبره کوو په پریشر باندې چې پریشر چې دی هغه ساتوي نو پریشر کې اول بسر تاسو دا کوم بوک چې دی کله چې په دې چیپټر کې دا پریشر ټاپک سٹارټ شي نو په دې کې یو دوه एग्जांपल ورکړلې چې په د زوم سره دوه چاړي یو چاړه چې دا هغه پسه تو شو بل چاړه چې دا هغه 13 اوس په دې باندې چې ځان پوهه سي کوئی فرض کا یو چاړه چې دا هغه زما سره دا ده ټیک ده په دې باندې زه چې دی غوښه کټ کوم یو چاړه چې دا هغه زما سره دا ده په دې باندې زه غوښه کټ کوم نو که تاسو خیال کړئ کله چې دا پسه چاړي نو خلک په د دې اول سر نو واپس کړه چاړه ده دی اول سر نو والا دی اخر سره پوری دا د راکاږي وځي دا سیس کټ شي کټ کیږي نو قبل طرف ته دا چاړه شي دا 13 نو خالص دا سر د راکاږي ناسیس چې کټ شي نو پسه چاړه او 13 چاړه دا معمولی وي نو کله چې دا پسه چاړه په اوسیس باندې راکاږي ما دا پوره ایریا چې د چاړې چې دا کور شي ټیک شو او دا غینه علاوه دا 13 چاړه چې دا چې کله په اوسیس باندې راکاږي ما لږ معمولی یو پوینټ چې دا کور کې اسیس چې کټ شي نو په دې کې دا ورکړلی چې دوه سيزونه تاسو په دې کې وګورئ دا کوم एग्जांपल چې ما وي په دې کې تاسو دوه سيزونه وګورئ یو فورس او یو ایریا چې فورس تاسو اپلای کوئ نو دا ایریا سونه استعمالي دي کپرس کا فورس زیات دی نه ایریا کم ده یا فورس یو دی نه ایریا ډیره ده څه قصه نو دوه سيزونه تاسو په پریشر کې ګورئ یو فورس او بل ایریا نو څه کوي force distributed over large area by blunt knife د دې خبرې مطلب دا دی چې کوی په دې باندې ځان وګورئ پرس کدا چاړه دا پسه چاړه ټیک شو په دې باندې تاسو د زور لګوي دا وخت چې تاسو کټ کوئ نو تاسو د لاسو کمزور چې دی هغه په دې پوره چاړې کوم ایریا چې دا په دې باندې تقسیم شو ټیک شو چې کوی دا تاسو د لاسو کمزور چې دی هغه فورس چې دی هغه تقسیم شو د چاړې د دې سیټ نواله د دې سیټ پورې چې کله فورس تقسیم شو نو د دې مطلب څه دی چې پریشر از لیس نو پریشر چې باندې غوښه باندې راځي نو دا څه دا زموږ سره لګي نو څه کوي بل طرف ته فورس کنسنټریټ آن سمال ایریا پرس کدا چاړه چې دا زموږ سره 13 ده دا غوښه چې زر کټ کړي ټیک شو پرس کدا چاړه دا یو پوینټ دی ما د دې چې راخو دی د دې ما راخو دا نو چې شو نو زما د لاس پوره فورس سره دا بالکل دی وړکی ایریا ترغه یعنی دونه ایریا چې دا په چاړه کې چې دا استعمال شو نو چې شو کوم فورس چې دا کنسنټریټ شو په سبانی په یو پوینټ باندې نو د دې وجه نه دا پریشر بسې دا پریشر چې دا به زیاتی او دا وخت سره دا به کټ شي نو مطلب څه دی چې کله فورس ډیسټریبیوټ کیږي نو پریشر بلېږي چې فورس په یو ځای باندې کنسنټریشن نو پریشر چې دی اوسې وایي دی اوسې definition निकल ले कि force acting normally on unit area of surface is called pressure यो surface ته هغه باندې تاسو چې یو سیس دا سکته ټیک شو مطلب سره چې د یو سیس فورس چې هغه په وړکی ایریا باندې یا ته وړکی اوټ ایریا دی باسي چې تاسو په ایریا باندې فورس تاسو اپلای کوئ ټیک شو دغه ایریا لپاره موږ یونټ ایریا د ټکو استعمالوم نه د موږ سوې پریشر نو په فزیکس کې د پریشر د فارمولا څه ده چې وایي P is equal to F divided by A تاسو دې شي لیکلی شئ وایي P is equal to F divided by A د دې خبرې مطلب څه دی چې ایریا دا هغه باندې تاسو فورس اپلای کو نو دا زما سره د څه برابر دی دا د پریشر برابر دی نو smaller the area larger the pressure smaller the area larger the pressure د دې خبرې مطلب دا دی دا एग्जांपल جو تاسو ته مده پوښتنه which is sonia area وړي نو باغې په پریشر چې دی هغه به زیاتی ان سرفیس پر سیم فورس اوس په خبره ورځان پوهیږي وای easier to drive pencil into sand وسه کوی دلته کې دا شګه دی ټیک شو اوس دا زما سره دا شګه ده او دا زما سره پنسل دی ټیک شو نو د پنسل لاسو کې چې تاسو خیال وکړئ د پنسل لاسو کې چې هغه تاسو ټیک شو دا پنسل له دا شګه ده په دې شګه کې چې دا زو دي سینه پاسه ټیک شو نو دا پنسل چې دا په اسانه باندې په دې شګه کې چې نه نوځي ولی دلته کې زما د لاسو کم فورس چې دی هغه فورس صرف او صرف کنسنټریشن په سمانی کوي د دې پنسل په دې سوکه باندې نو دلته کې پریشر سیوا دی
چې کله فورس په لږه ایریا باندې ته اپلای کې نو هلته کې به پریشر چې دی هغه به سیوای چې کله سیوای نو دا پنسل چې دی دا په دې شکل کې ننوځي. خو بل طرف ته difficult to press down the book line plate on same set. اوس پرس کا دا زما سره کتاب دی دا به دې شکل کې توسي نن باسي په دې باندې ته فورس اپلای کې دا فورس چې دی نو دا به په دې ډېر ایریا باندې چې دی دا به ډیوایډ شي نو چې کله دا ډیوایډ شي نو د دې مطلب به صحیح چې پریشر زما سره سره لیس دی نو دا کتاب په ګرانه باندې د پنسل په مقابله کې په دې شکل کې چې دی هغه ننوځي. ټیک شو. in case of pencil force is concentrated on smaller area. کومه پنسل ته وګورو نو دا فورس چې دی دا په دې وړوکي ایریا باندې چې دی د دې کانسنټریشن په دې وړوکي سوک باندې دی نو ځکه دا په اسانه باندې په دې شکل کې چې دی داسې ننوځي. in case of book force is distributed over large area او که پرځ کومه کتاب ته وګورو نو دا کوم فورس چې دا په لارج ایریا باندې ډیوایډ شو نو پریشر چې دی زما سره کم دی. نو دا د پریشر په باره کې یو څو خبرې زه امید کوم تاسو پوه شوي چې په پریشر کې دوه اهم څیزونه دي یو فورس او یو ایریا. ټیک شو. نو چې کله تاسو په یو څیز باندې فورس اپلای کوئ او ایریا ډېرې نو دغه فورس په دې ایریا باندې تقسیم شي نو له پاسې نه پریشر چې دی هغه به لږي که فرض کړه دا فورس تاسو په ایریا باندې اپلای کوئ دغه ایریا چې دی دا زموږ سره لږی نو پریشر چې دی هغه زموږ سره سیوای د ام سی کیوز لپاره د نیومریکلز لپاره د ساتي چې د پریشر فارموله زموږ سره سره F P is equal to F divided by A. P برابر دی د پریشر او نارمل فورس ایریا on which force act. نو تاسو د کلاس 8 په ساينس کې دا ټاپک چې داسې ورکړل زه امید کوم تاسو پوه شئ که بیا به هم صحیح نو تاسو ماته په کمنټ کې ویل شئ ان شاء الله مې لا مشکل لیکچر سره ثانک یو ډیر